د برق په اړه څنګه خطرناک او مهمه خبر راغې؟ عمران خان ته داسې څنګه سزا ورکول کیږي چې د افغانانو زړه به پرې یخ شي؟ او بل اخوا اشرف غنی څه ویلې دي؟ دا او یو بل مهم خبر در سره شریکوم، نو ضرور ویرو وګورئ. مخکې له دې چې د عمران خان خبر در سره شریک کړم، دا خبر واورئ چې د افغانستان برېښنا شرکت وایي چې وړمه شپه د کابل په چتمله سیمه کې د ماین په چاودنه د برېښنا د یوې پایې د نړولو هڅه شوې، خو ماین چاودنې زیان نه دی اړولې. او پرون سهار د کابل په بدخاک کې هم د سلور ولتاژ یوې پایې ته ماینونه ایښودل شوي وو، خو دغه ماینونه کشف او شن کړای شوي دي. د برېښنا شرکت ویان حکمت الله میوندی په خپله ټویټر پاڼه دغه خبرونه ورکړي دي. برېښنا شرکت وایي چې د دوی د تخنیکي کارکوونکو د جنوبي سالنګ په داغمه سیمه کې د ازبکستان د وارداتي برېښنا د دوو ویجاړو شویو پایو برېښنا د لنډ وخت لپاره بیرته ونښلوله. دغه پایې د جمعې سهار وختي نړول شوې وې. چارواکو په دې تړاو د دوو مشکوکو کسانو د نیولو خبر هم ورکړی دی. امریکا وایي د اقلیتونو د حقونو خوندي کولو او انجونو د زده کړو په تړاو پر خپلو غوښتنو ولاړ دي. د افغان میرمنو او بشري حقونو په چارو کې د امریکا د ځانګړي استازي رینا میری ویلي دي چې له خپلو متحدو هیوادونو سره یې د افغانستان پر وضعیت خبرې کړې دي، او ټینګار شوی دی چې د ښوونځیو دروازې باید د انجونو پر مخ پرانیستل شي. د نوموړي په خبره همداراز پر دې ټینګار کیږي چې افغانستان کې د اقلیتونو حقونه خوندي شي او پر دوی د بریدونو مخه ونیول شي. د عمران خان خبر هم درته وایم، خو لومړی دا باید ووایم چې د افغانستان بې واکه شوي ولسمشر محمد اشرف غنی د کوچني اختر په مناسبت په خپل غږیز فیسبوکي پیغام کې د هیواد پر وضعیت د حل لارو خپل نظرونه شریک کړل. ښاغلی غنی د قدرت په انحصاري ساتلو او بدو پایلو یې تم شو، او وی ویل چې په یو خطرناک تاریخي وضعیت کې یو، که په ګډه حل نه کړو ټول غرقېږو. بې واکه شوي ولسمشر په هیواد کې د وروستیو تروریستي پیښو له یادولو سره وویل چې ساکېدونکي خپله ساته غورځېږي. هغه د انفجار او انتحار مدرسو ته په اشارې زیاته کړه چې د هغو مدرسو شاګردان د خپلو استادانو خیال هم نه ساتي او وژلو یې لاس پورې کوي. د ولسمشر غنی اشاره په ډېر ګمان د طالبانو خلاف د جنګي ډلو فعالیتونو او هم وروستیو بریدونو ته وه چې مختلفې ډلې په جوماتونو او عامه ځایونو کې کوي او د جهاد نوم ورباندې ږدي. د ښاغلي غنی په خبرو کې د افغانستان اقتصادي ناورین ته هم اشاره وه. هغه وویل چې د لوږې له وجې د خلکو د پښتورګو خرڅول ټولو ته خوابدونکې ده. پخواني ولسمشر دا هم وویل چې د انجونو د زده کړو د اوسني وضعیت د حل لارو لپاره د ملي اجماع جوړول د واک پر انحصار نه ټینګار او تاریخ نه زده کړه پکار ده. طالبانو د بې واکه شوي ولسمشر محمد اشرف غنی څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. اوس هم د عمران خان خبر چې پاکستاني حکومت د عمران خان د نیولو امر کړی دی. د راپورونو له مخې د پاکستان حکومت ویلي دي چې عمران خان او پلویانو یې اسلام ته سپکاوی کړی دی او د نوي نسل په بېلارۍ کې ښکیل دي. سرچینه وایي چې د عمران خان پلویانو د ټولو اسلامي مقدساتو پر خلاف په مدینه منوره کې د نوي حکومت پر چارواکو لفظي بریدونه کړي دي او دوی ته یې سپکاوی کړی دی. پاکستاني حکومت ویلي دي چې عمران خان او کسانو یې د غلاریون کوونکي له برېټانیا مدینې منورې ته رابللي وو. دوی د عمران خان تر څنګ د نوموړي د کونې 150 نورو غړو د نیولو امر هم صادر کړی دی. خو دا چې عمران خان به ونیول شي او که نه څنګه به ورسره وشي، څه کار به ورسره د پاکستان حکومت وکړي، آیا د افغانانو زړه به پرې یخ شي او که نه، دا به په نورو ویډیوګانو کې درسره جزئیات شریک کړم. تر هغه ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.